أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. پرونی آیتونو کې الله رب العالمین یو هدایت ورکو چې هغه مجالسو کې به ناسته پاسته نه کوئ چې په کم مجلسونو کې د الله رب العالمین په کلام پورې په شعائر اسلام پورې ټوکه ټقاله مسخره کیږي د دغه مجلسونو نه به ګریز کوئ ځان به ترې ساتئ. په دې کې بنیادي کردار هغه د منافقین وي نو الله رب العالمین د هغه خلکو چې هغه منافقین دي یا متربصین دي. متربصین هغه خلکو ته ویل کېږي چې هغوی په انتظار کې وي چې اوخ به اوس په کومه ډډه سملي نو بس هغه طرف ته دوی ولاړ شي. که مسلمانان به غالب وو نو دوی به د مسلمانانو په صف کې ودرېده، که غیر مسلمه به غالب وو نو دوی به د هغې صف ته ودرېده. دا به د منافقانو کارو. دویم طرف ته متربصینو چې هغه اطرافو کې اوسېده، انتظار به یې کوو چې اوس به څه خبر راځي او څه خبر به نه راځي. نه د اسلام طرف ته راتله او نه د کفر طرف ته تله، بس په دې منځ منځ کې به هغوی پاتې کېده. نو الله رب العالمین د هغوی علامات ذکر کړي. د نبي علیه صلات وسلام معمول په مدینه منوره کې د صحابه کرامو متعلق دا و چې 2 جماعتونه هلته موجود یو مسجد قبا او دویم مسجد نبوي و. مسجد نبوي دا د ښار په منځ کې و او مسجد قبا دا داسې طرف ته و، سایډ ته و. نو په دواړو جماعتونو کې به جایزه اخیستلی کېده چې څوک مونځ له راغلی دي او څوک نه دي راغلي. نو چې کم کس به نه و راغلی د هغې دپاره 3 اسباب کېدی شو. یو سبب دا دی چې یاره بیمار دی نو نشي راتلی. نبي علیه صلات وسلام به ځان سره ملګري واغسته، صحابه کرام فوراً به لاړه، د هغه عیادت به یې وکړو، بیمار پرسي به یې ورله وکړه. دویم سبب به دا کېدی شو چې چېرته په تجارتي سفر باندې تللی نو موجود نه دی. او دریم سبب دا دی چې په هغه باندې د نفاق شک وکېده چې منافق دی، د نفاق د وجې نه راځي. نو هر کله چې دغه اصول جوړ شو نو ډېر منافقان داسې وو چې هغوی به مونځ ته راتلل غوښته نه، خو د دې مجبورۍ د وجې نه به هغوی راغلل. نو چې رابغلل په مونځ به یې وکړو په جومات کې، نو بیا به یې نبي علیه صلات وسلام ته په مختلف طریقو باندې حاضري لګوله. د هغې مختلف طریقې وي. په دې معاشره کې مونږ ټول اوسېږو نو هغې نه مونږ په خپله خبرېږو چې تعزیت مجلس ته مونږ لاړ شو نو څنګه حاضري لګو، لکه په جومات کې څنګه حاضري لګو، یا یو ځای کې لاړ شو د چا ځان ته فکر راګرځو نو د هغې طریقه څه وي. نو څه ټوخی موخی به یې وکړو، یا دا چې په صف به راتېر شو، څه نه څه طریقه باندې به د نبي علیه صلات وسلام او د حضرت عمر د حضرت ابوبکر په نوټس کې ځان راوسته چې زه راغلی وم، او بیا به لاړ غایب به شو. نو نبی علیه صلات وسلام ته الله تعالی فرمایي چې د منافقانو یو کردار خدا دی چې کله دوی مونځ ته ودرېږي نو اول خو ودرېږي نه، خو چې ودرېږي نو په داسې انداز باندې ولاړي لکه ملزم چې په حوالاتو کې بند کړی شوی، د سستۍ په انداز کې ولاړ وي، چست نه ولاړ. حالانکه مونځ چې دی نو دا یو داسې مضبوط عبادت دی چې برای راست الله رب العالمین سره تعلق دی. دې کې چې څومره انسان حشاش بشاش او څومره بیدار وي نو دومره په دې مونځ کې هغه طاقت او قوت موجود وي. عام طور باندې مونږ چې چېرته ځو د چا ملاقات له نو مکمل طور باندې تیاری وکړو، ځان ښه برابر کړو، د هغې نه مخکې مونږ تیاری کړې چې یاره هلته مونږ ته داسې څه مشکل پیدا نه شي، د خولې نه هم ګنده بو لاړ نه شي، یا دا چې نور څه مشکل راته پیدا نه شي، د اودسماتې ضرورت راته بې ټیمه را نه شي، کپړې هم صفا سوتره وي چې هغه د شاهي آدابو او دغه مجلس برابر کپړې وي. نو دغه شان مونځ چې دی دا برای راست د الله رب العالمین سره تعلق دی او د الله رب العالمین سره خبرې دي. نو عام طور باندې انسان په خپل هم سوچ کوي چې ستا مخې ته یو کس ولاړي، ته په دفتر کې ناستې یا په یو ځای کې ناستې، یو کس ودرېږي نو هغه کله اپله ګوري، کله په ګیره کې ګوتې وهي، کله په کپړو کې ګوتې وهي، کله چې دی نو اګرمي تیری را تیری. نو انسان په خپله دا فیل کولی شي د ده سره به زما رویه څنګه وي. نو دا قیاس انسان په الله رب العالمین باندې هم کولی شي چې الله رب العالمین ته زه ولاړ یم
او د سستۍ په انداز کې ولاړ یم، نو الله رب العالمین به ما ته څه وایي او څه به نه وایي، نو اندازه به په آخرت کې کېږي. نو د دې وجې نه خپل منځونه دا ویښول پکار دي، دا بیدارول پکار دي چې په دې کې تاثیر پیدا شي. دویمه خبره، الله رب العالمین فرمایي چې دغه منافقان چې دي دوی مذبذب دي، نه په د مسلمانانو په صف کې کلک ودرېږي، نه د کافرانو په صف کې ودرېږي کلک. خو چاله چې الله رب العالمین ګمراه کړي نو د هغوی دپاره به نیغه لار ته بیا نه مومي. او مؤمنانو ته الله رب العالمین دا پیغام ورکړ دی چې دغه منافقانو سره چې دا په حقیقت کې کافران دي، د دوی سره به همدردي نه ساتي، د دوی سره به دوستي نه کوي، ناسته پاسته به نه کوي، ځکه د مجلس او د خبرو اترو اثرات چې دی نو هغه په یو بل باندې مرتب کېږي. پخوا به دا خبرې ګرانې وي، نن سبا خو داسې صورتحال پیدا دی چې د نفسیاتو ماهرین موجود دي، هغه تا ته فوراً ویلی شي چې په تا باندې کم کم څیز اثر کوي او کم کم څیز اثر نه کوي. نبی علیه الصلاة والسلام یو ارشاد په حدیثو کې راغلی دی، نبی علیه السلام فرمایي چې د زنانو په مجلس کې ډیر مه کښېنئ، په تاسو کې به د زنانو عادتونه پیدا شي. عام طور باندې انسان په خپل خاندانونو کې فکر کولی شي چې کم نارینه ډیر د کور په نرغري باندې ناست وي، د نارینهو سره مجلسونه نه کوي، نو په هغوی کې الریډي د زنانو هغه عادتونه موجود دي. د الله رب العالمین فرمایي چې کم مجلس کې ته کښېنې د هغه مجلس اثرات به غیر اختیاري طور باندې په تا مرتب کېږي، تا ته به اندازه هم نه کېږي، خو اثرات هغه به په تا باندې مرتب شوي. نو دغه شان خلک چې هغه پوهېږي او د پوهې باوجود هغه غلط کارونه کوي، نو د هغوی د توبې دپاره 4 شرایط الله رب العالمین بیان کړي دي. اولنی شرط دا دی چې دی به کلکه توبه وباسي، دویم شرط دا دی چې دی به د خپل عمل اصلاح کړي، او دریم شرط دا دی چې دی به د الله رب العالمین په دین باندې کلکې منګولې لګوي، څلورم شرط دا دی چې دا دین به خالص کوي د الله رب العالمین دپاره، چې د آینده نه دیونه د څه دا پته ونه لګي چې دی د ریاکارۍ په بنیاد باندې دا کار کوي یا د ښودنې دپاره کوي. او کم کار چې ده کړی دی، مثلا که دی چېرې په داسې یو سټیټس باندې دی موجود دی چې خلکو ته بیان وغیره کوي، عالم دین دی، خلک د اقتدا کوي، نو که داسې داسې جرم کړی دی چې هغه باندې نور خلک هغې کې مبتلا شوي دي، نو د هغې بیان به دی کوي خامخا. بیا الله رب العالمین فرمایي چې ګوره زه د عفو تذکره هم کوم، د جهنم تذکره هم کوم. خو څه شوي دي په الله رب، یعنی الله رب العالمین ته به څه پیدا رسیږي که چېرې تاسو له الله رب العالمین عذاب درکوي باوجود د دې چې تاسو شکر وباسئ. نو کم انسان چې شکر وباسي، ایمان یې راوړی وي، الله رب العالمین فرمایي چې دا ماله څه خوند نه راکوي چې زه انسان له سزا ورکم. کوشش خو الله رب العالمین د خپلو اصول او د صفاتو مطابق هغه د الله رب العالمین دا دی چې بنده باندې زیات نه زیات رحم وکړی شي. خو چې کله انسان د بغاوت مرتبې ته کوز شي نو بیا د الله رب العالمین عذابونه هغه ته متوجه کېږي. دغه شان الله رب العالمین فرمایي چې دا بار بار په معاشره کې فریاد کول. عام خلک، بعضې خلک داسې وي چې د هغوی مزاج چې دی نو هغه د فریاد جوړ شوی، کور کې ته لاړ شي څه صورتحال دی بس گزاره کېږي، خاص ټیک ټاک صورتحال به وي او بس گزاره روانه ده. چېرته به د هغه د خولې نه الحمدلله یا د الله رب العالمین شکر او د فضل الفاظ وانوري، د دې وجه نه په کورونو کې هغه برکتونه نه راځي. نو الله رب العالمین فرمایي چې یو نعمت کېدی شي هغه به ستا سره موجود نه وي، خو 100 نعمتونه به در سره موجود وي. نو دا یو نعمت چې در سره موجود نه دی په دې صبر وکړه، او دا نور نعمتونه چې در سره موجود دي نو په دې باندې شکر ادا کړه. البته که داسې یو ظلم در باندې وشي چې د هغه ظلم بیانول هغه ضروري وي، نو د هغې بیان ته کولی شي، قاضي ته فریاد کولی شي، بل ځای کې فریاد کولی شي. یقینا هغه خلک چې هغوی کفر کړی دی په الله تعالی باندې، د الله تعالی په پیغمبر باندې، هغوی دا کوشش کوي چې د الله تعالی او د پیغمبر په منځ کې جدایي راولي. دا د اهل کتابو دا کوشش و، او د منافقانو به هم دغه کوشش کوم چې پیغمبر یو طرف ته ودرئ او الله تعالی بل طرف ته ودرئ. نو څه خلک داسې وو چې هغه به د پیغمبر په اتباع کې ورکړم، او څه خلک داسې وو چې هغه به د قرآن په اتباع کې د الله تعالی په نوم باندې ورکړم. او حقیقت کې دا دواړه طبقې چې دی نو دا به په دین نه وي، ځکه دین دا نوم دی د الله تعالی د احکاماتو نه او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تعلیماتو نه. نن سبا په د معاشره کې دا دی چې یاره موږ اهل قرآن یو، موږ صرف قرآن منو، په حقیقت کې هغه قرآن کریم نه مني، ځکه قرآن خو هله تسلیمولی شي انسان چې کله د نبی علیه الصلاة والسلام سنت او احادیث ورسره دی مني. چې د پیغمبر احادیث او سنت نه وي نو په قرآن کریم باندې عمل نشي کېدی. او دغه شان چې پیغمبر مني او قرآن کریم نه مني نو بیا هم ایمان هغه مکمل کېدی نشي. نو څه خلک داسې مشنري طور باندې په هغه زمانه کې هم لګي او پی زمانه هم خلک لګیا دي، دا کوشش کوي چې د الله تعالی او د پیغمبر په منځ کې جدایي راولي، په یو باندې ایمان لري په بل باندې نه لري،
او د دې په منځ کې بله یو لار، بله یو فاصله او بل یو دیوال هغه جوړولو کوشش کوي. الله رب العالمین فرمایي چې حقیقت کې همدغه کافران دي، د دې دپاره الله رب العالمین رسوا کوونکی عذاب تیار کړی دی. او هغه خلک چې ایمان راوړي په الله تعالی او د الله تعالی په پیغمبر باندې او د دې په منځ کې جدایي نه راولي، الله رب العالمین به دوی له اجرونه ورکوي او دی الله رب العالمین بخشش کوونکی مهربانه ذات. ان المنافقین، یقینا منافقان چې دي، یخادعون الله، دوی دوکه ورکوي الله رب العالمین ته، وهو خادعهم، او الله رب العالمین به د دوکې سزا ورکوي دیو ته. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، او دویم مطلب دا دی چې الله رب العالمین د دیو سره دوکه کوي. څه مطلب دی؟ دیوم په یو خبره کې ځان کېنولی دی چې یاره مونږ لاړو په جماعت کې حاضري ولګوله، پیغمبر لم دوکه ورکړه، د الله رب العالمین د پیغمبر چې کم کلک ملګري او ابوبکر او عمر لم دوکه ورکړه، خو په حقیقت کې دی هغوی له دوکه نه ده ورکړې بلکې ځان له دوکه ورکړې ده. نو دیو خو کوشش کوي چې مونږ نور خلک په دوکه کې ساتو، خو په حقیقت کې دیو ځان په دوکه کې ساتي. د آیات سلیس مطلب چې دی نو هغه دا جوړېږي. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، کله چې دیو ودرېږي مونځ ته، قاموا کسالا، نو ودرېږي ډېر په سستۍ سره. یراؤون الناس، خلقو ته ښیي، ولا یذکرون الله، نه یادوي الله رب العالمین الا قلیلا، مگر ډېر کم. مذبذبین بین ذالک، دیو د تذبذب شکار دي، د اضطراب شکار دي، یقیني مراحل او یقیني مرتبه الله رب العالمین دیو له نه ده ورکړي. لا اله هؤلاء، نه د مسلمانانو په صفونو کې ودرېږي، ولا اله هؤلاء، او نه د کافر په صف کې کلک ودرېږي. ومن یضلل الله، چاله چې الله رب العالمین ګمراه کړي، فلن تجد له سبیلا، تب بیا نه مومې د هغه دپاره د هدایت لاره. یا ایها الذین آمنوا، ای هغه خلکو چې ایمان هم راوړی دی، لا تتخذوا الکافرین اولیاء، تاسو منیسئ کافران په دوستۍ سره، من دون المؤمنین، ما سوا د مسلمانانو نه. اتریدون، تاسو اراده لرئ، ان تجعلوا لله، چې تاسو وګرځوئ د الله رب العالمین دپاره، علیکم په خپل ځان په خلاف باندې، سلطانا مبینا، یو ښکاره دلیل. دا به ښکاره دلیل وي او ښکاره وجه به وي د انسان د عذاب، چې الله رب العالمین انسان ته وایي چې تا د کافرانو سره همدردي ولې ساتله په نسبت د مسلمانانو باندې. ان المنافقین، یقینا منافقان چې دي، فی الدرک الاسفل من النار، د جهنم په هغه ټولو نه په لاندنۍ حصه کې به، درک دا حصې ته ویل کېږي، اسفل د ټولو نه لاندې حصه، او د جهنم په ټولو نه لاندې حصه کې به الله رب العالمین دی اوسئ. ولن تجد لهم نصیرا، تب بیا نه مومې د دیو دپاره مددګار، الا الذین، مگر هغه خلک، تابو چې توبه یې ویسته، واصلحوا، د خپل عمل اصلاح وکړه، واعتصموا بالله، کلکې منګولې ولګولې په لمن د الله تعالی باندې، د الله رب العالمین په دین باندې. واخلصوا دینهم لله، او خالص کو دا دین او طریقه د عبادت او نظام د ژوند د الله رب العالمین دپاره. فاولئک مع المؤمنین، نو دا خلق به د مؤمنانو سره وي. وسوف یؤتی الله، عن قریب وربکې الله رب العالمین مؤمنانو ته اجرا عظیما، ډېر لوی اجر. ما یفعل الله بعذابکم، سکی الله رب العالمین ستاسو په عذابولو باندې، چې الله رب العالمین تاسو له عذاب درکړي، نو په دې کې الله رب العالمین ته څه مزه میلاویږي. ان شکرتم، که چېرې تاسو شکر ادا کوئ، وآمنتم، او ایمان لرئ، وکان الله، او دی الله رب العالمین شاکرا، د عمل قدردان ذات دی، علیما، او پوهه ذات دی. لا يحب الله، نخوخي الله رب العالمین الجهر بالسوء، چې انسان پریادونه کوي، بد وینا کوي په زوره باندې، من القول، د وینا نه، الا من ظلم، مگر دا چې په چا ظلم وشي، نو هغه د خپل ظلم پریاد چې دی نو هغه قاضي ته هم کولی شي، کم ځایونه چې وي هغه ځای کې کولی شي. خو بعضې خلکو عادت دا وي چې هغه همیشه دپاره خیرې کوي، بدې ردې وایي، پریادونه کوي، نو د دې نه الله رب العالمین منع کړ ده. وکان الله سمیعا علیما، دی الله رب العالمین کامل اوریدونکی ذات او پوهه ذات. ان تبدو خیرا، که چېرې تاسو ښکاره کوئ یو وړوکې غونته کې خیر لره، او تخفوه، یا تاسو پټ ساتئ، او تعفو عن سوء، یا د یو جرم نه، یا د یو ظلم نه، یا د یو غلطۍ نه تاسو معافي کوئ، نو فإن الله، نو یقینا الله رب العالمین کان عفوا قدیرا، دی بخشش کوونکی او قدرت لرونکی ذات دی. دا دوه صفات د الله تعالی ډېر اهم دي. ګوره الله رب العالمین فرمایي، نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دی چې تخلقوا باخلاق الله، چې تاسو ځان ښایسته کړئ د الله رب العالمین په اخلاقو باندې. نو د الله رب العالمین دا صفات دي چې عفو، هغه عفو کوونکی ذات دی. دویم طرف ته الله رب العالمین قدرت لرونکی ذات دی، انتقام اخیستی شي. او الله رب العالمین ترغیب دا ورکړ دی چې د عفو صفات په ځان کې پیدا کړي، معافي کوئ.
ان الذين يقينا هغه خلق یکفرون بالله چې هغوی کفر کوي په الله تعالی باندې ورسول او د الله تعالی په پیغمبرانو باندې ويريدون او دیو اراده لري ان يفرقوا بين الله چې جدایي راولي په مابین د الله تعالی کې ورسول او د الله تعالی په پیغمبر کې چې په پیغمبر ایمان لري په الله تعالی نه لري یا په الله تعالی لري په پیغمبر نه لري ويقولون او دی وی نؤمن ببعض چې موږ ایمان لرو په بعض حصه د شریعت باندې ونکفر ببعض او د بعض نه انکار کو دغه لپاره مختلف توجیهات او تاویلات لټي ويريدون او دی اراده لري ان يتخذوا بين ذلك سبيلا چې ونیسي د دې په منځ کې بل یو لار اولئک نو الله رب العالمین فرمای هم الکافرون دا کافران دي حقا برحق کافران دي الله رب العالمین په کلک مهر لګولې د دې په کفر باندې واعتدنا للکافرین تیار کړی د من د کافرانو د پاره عذاب مهینا شرمون کې عذاب والذین او هغه خلق آمنوا بالله چې ایمان راوړ دي په الله تعالی باندې ورسول او د الله تعالی په پیغمبر باندې ولم يفرق بين احد منهم او جدائی او تفریق هغه نه دی راوسته په مابین د الله تعالی او د الله تعالی د پیغمبرانو په منځ کې او یا د پیغمبرانو په منځ کې چې بعضی پیغمبران مني او بعضی نه مني اولئک سوف یؤتیهم الله رب العالمین فرمایي چې ان قریب دا خلق دي چې ور بکړي شي دوته اجورهم د دیو اجرونه د دیو مزدوریان د دیو مهنتونه وکان الله غفور الرحیم او دی الله رب العالمین بخشش کوونکی مهربان ذات دی لفظي ترجمه ده ان المنافقین یقینا منافقان چې دي یخادعون الله دی دوکه ورکه الله رب العالمین ته وهو خادعهم او الله رب العالمین په دوکه کې ساتي دی لرام و اذا قاموا الى الصلاه کله چې ودرېږي مستقامو کو سالانو په سستی سره ودرېږي یراؤون الناس خلق ته خودنه کوي ولا یذکرون الله الا قلیلا نه یاد الله رب العالمین مگر ډیر کم مذبذبین بین ذلک دیو د تذبذب شکار دي د اضطراب شکار دي یقیني کیفیت سره دیونه مخامخ کیږي بیا د مذبذبین بین ذلک تفسیر الله تعالی په خپل کړ دی چې مذبذب څه ته ویل کی لا اله الا نه د مسلمانانو په سب کې دي ولا اله الا نه د کافرانو په سب کې دي ومن یضلل الله تعالی چې گمراه کې الله رب العالمین فلن تجد له سبیلا تب بیان امید هغه د پاره د هدایت لار یا ایها الذین آمنوا ایها خلق چې ایمان راوړی دي لا تتخذوا الکافرین تاسو منی سي کافرانو لرا اولیاء دوستان من دون المؤمنین ما سوا د مؤمنانو نه اتريدون تاسو اراده لري ان تجعلوا لله چې تاسو ګرځوي د الله رب العالمین د پاره علیکم د خپل ځان په خلاف باندې سلطان مبین اخکار دلیل ان المنافقین یقینا منافقان چې دی فی الدرک الاسفل من النار د جهنم په غټولو نه لاندې حصہ کې بوي ولن تجد لهم نصيرا تب بیان مې د دې لپاره مددگار یا الا الذين مگر هغه خلق تابو چې توبه وستا و اصلحوا د عمل اصلاح وکړه واعتصموا بالله منګولې ولګولې د الله رب العالمین په دین باندې واخلصوا دینهم لله او خالص کو د الله رب العالمین دین د الله رب العالمین د پاره فاولئک مع المؤمنین نو دغه خلق به د مؤمنانو سره وي وسوف یؤتی الله المؤمنین ان قریب وربک الله رب العالمین مؤمنانو لرا اجرا عظیما ډیر لوی اجر ما يفعل الله سکی الله رب العالمین بعذابکم ستاسو په عذاب ولو باندې ان شکرتم کچریتا سو شکر ادا کوي و امنتم ایمان لري وکان الله دی الله رب العالمین شاکرا علیما قدردان ذات دی په ذات دی لا يحب الله الجهر نخوخ الله رب العالمین په زور باندې وینا کول بالسوء په ګناه په کار باندې په فریاد باندې په کنزل باندې په بدردو باندې من القول د وینانا الا من ظلم مگر هغه څوک چې په چا باندې ظلم شوی وي وکان الله دی الله رب العالمین سمیعا علیما کامل اوریدونکو ذات او په ذات دی ان تبدو خیرا کچری تاسو ښکارا کوي یو خیر لرا او تخفوه یا پټ ساتي او تعفو عن سوء یا معافی کوي د یو ظلم نه د غلط کار نه فان الله نو یقینا الله رب العالمین کان عفوا دی بخشش کوونکې قدیرا او قدرت والا ذات دی ان الذين يقينا خلق يكفرون چاوي کفر کوي بالله په الله تعالی باندې او رسول او د الله تعالی په پیغمبرانو باندې ويريدون اراده لري ان يفرقوا بين الله چې جدای راولي په مابین د الله تعالی کې او رسول او د الله تعالی په پیغمبرانو کې ويقولون او دی وای نؤمن ببعض چې موږ ایمان لرو په بعض باندې ونکفر ببعض په بعض باندې کفر کوو ويريدون او دی اراده لري ان يتخذوا بين ذلك سبيلا چې د دې په منځ کې بل یو لار او بل مرتبه د ځان د پاره وباسي
اولئک الله رب العالمین فرمای چې دغه خلق هم الکافرون حقا حقیقی کافران هم دغه دي. واعتدنا للکافرین تیار کړی د موږ د کافرانو دپاره عذاب مهینا رسوا کوونکی عذاب. والذین هغه خلق آمنوا بالله چې ایمان لري په الله تعالی باندې ورسوله د الله تعالی په پیغمبرانو باندې ولم يفرقوا بین احد منهم او جدای نه راولي په مابین د دیو کې داسې نه کوي چې په الله ایمان لرم په پیغمبر نه لرم یا په بعضې پیغمبرانو لرم په بعضې نه لرم، نو دا کار نه کوي. اولئک سوف یؤتیهم اجورهم دغه خلق دي چې عن قریب وربکې الله رب العالمین دیو ته اجرونه د دیو. وکان الله دی الله رب العالمین غفور الرحیم بخشش کوونکی مهربانه ذات دی. واخر دعوانا